بسم الله الرحمن الرحيم. بل شو سوچ او کيو درب आवाज وي بل د قران سوره رحمان وي بل د جنتونو نظام وي نو د باندې با غم بن کړل شي دی بیا आवाज کوي د دین بهترین نشتا رب ور دی د دین بهترین مشته خدا علماء نم تپوس کی دغه در ته زنه خیما دی بل ارش علماء چې وګوري زکه الله جل شانه فرمای او دغه کلام کې کم کلام علم چې علماء په سیناو کې محفوظ کړو د کم کلام علم چې مفتی صاحب رحمهم الله په خپل سینې کې محفوظ کړو نو هغه علم دا با التکی موجود وی دی باندې با الله جل شانه الت علم د قران کلو کړی وی او دتم الله جل شانه فرمایلی دی چې الا قلیل الله وی ډیر لږ علم می درکړی دی با د قران په یو یو نکات باندې لګیاوی لیکن دی با د قران په علم باندې مړی گینا عوام به ورته راشي تاسو به د خپل مفتی صاحب سره ان شاء الله هلت ملاقات کیږي هلت به داغه بیا دغه تپوس کوي دی ورته چې رب راته دا دومره نعمتونه راکړه لیکن رب وی چې په جنت کې یو بل نعمت هم شته مو وی چې د الله د आवाज نه بهترین نعمت نشته دی علما به ورته وخاندي جنت کې به سرپرستی د علما موجود وی ورته وی وی دا څه نعمت دی وی تاسو الله خپل دیدار کړي نه علما به ورته وی دی ورته نه الله خو دیدار نه دی کړي خو आवाज سره رحمان اورېدلې دی وی لار شي د دینه بهترین نعمت نشته دی رب ته وای چې موږ خپل دیدار وکي نو دلتم د علما لمن انسو علما به شهیدان کیږم د علما به مختلف لار مرزي مونږ په شهادتونو باندې نستړی کیږو مونږ په دغه تکلیفونو باندې نستړی کیږو کدا د باطل له طرف نه وا کدا د یو بل چا د طرف نه وا بیا باغی خپل انجامم قتلې وي لیکن یو آسمانی حادثه وا د رب د طرف نه مقرر وا ځکه رب وای کل نفس ذائقه الموت چې د محمد رسول الله په وفات مون ته تسلیم لاویږي د ابوبکر صدیق په وفات مون ته تسلیم لاویږي د عمر فاروق په وفات مون ته تسلیم لاویږي د عثمان ذنورین په وفات مون ته تسلیم لاویږي د علی المرتضی په وفات مون ته تسلیم لاویږي نو یقینا چې دردمند وی انسان د اولاد مون دردمند وی د رونه مون دردمند وی د مشران په شران مون دردمند وی لیکن چرته بم د مدارس او د منبرونو او د علماو د تفاسیر او د احادیث او د درسونو د دواګانو ان شاء الله نوزي الله یې مل کړی.